السلام علیکم دوستانو، یو ډیر د غم خبر را مخه ته شو چې د پښتو مزاحیه اداکار اسماعیل شاهد باندې قاتلانه حمله وشوه، چې په هغه قاتلانه حمله کې اسماعیل شاهد قتل کړی شو. اسماعیل شاهد قاتلان څوک دي؟ اسماعیل شاهد چا قتل کړو؟ دوستانو، د اسماعیل شاهد مینوال ډیر زیات خبرې سوای، ټول معلومات در سره په دې ویډیو کې شریکوم. دغه رنګین نور معلومات لپاره زمونږ شاهین کلیک چینل سبسکرایب کړئ، د نشان مسکنه خو وقایع چې زمونږ خالي وانی معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ سره ملاويږي. د سوشل میډیا په مخه باندې تازه خبر را مخته شوې دي چې خغه خبر ډیر زیات ویلل شوې دي. دغه خبر دی چې د پښتو مزاحیه اداکار اسماعیل شاهد چې خغه باندې قاتلانه حمله وشوه، دز پیوشي چې په هغه دز باندې هغه ولګیدو او قتل کړی شو. دوستانو، په اسپیټال ترو نه مخکې مخکې اسماعیل شاهد قتل کړی شو. دا د کوم خبر په سوشل میډیا باندې خور شوې دي چې د پښتو مزاحیه اداکار اسماعیل شاهد باندې قاتلانه حمله وشوه، او بیا هغه قاتلانه حمله نه بعد اسماعیل شاهد ډیر زیات په برخال باندې قتل کړی شو. او دوستانو، چې موږ تاسو ته یاد ګرینو کو چې په سوشل میډیا باندې زیات تر خلکه دروغ وای، هم دا خبر هم دروغ دی. دا اصلي او پروپاګاندا د خلکه ځان د مخکې کېدو لپاره، د خپل ائډي مخکې کېدو لپاره، د خپل پیجونو مخکې کېدو لپاره قسمه قسمه نیوز خپروي، خو دا ټول نیوز دروغ وي. تاسو هیڅ کله په داسې نیوز باندې ادوار مه کوئ. اول خلکو سره رابطې ساتئ، مې له هغه رابطو نه بعد تاسو خفګان ذخیره وای. دوستانو، په دې خبره باندې زیات تر کسانو خفګان ذخیره کړی دی، خو موږ هغه ټولو کسانو ته وایو چې اسماعیل شاهد ژوندی دی. اسماعیل شاهد الله تعالی ډیر زیات عمر ورکړي، د خوشحالۍ لکه چې اسماعیل شاهد د پښتو ژبې لپاره ډېرې زیاتې قربانۍ نه ورکړي دي. الله دې په موږ ټولو مسلمانانو باندې رحم وکړي، الله دې موږ ټولو مسلمانانو لا زیات عمر راکړي. دغه رنګې نورو معلوماتو لپاره زمونږ شاهین کلیک چینل سبسکرایب کړئ، ترې نشان مسخه مخه وقې چې زمونږ خالي وانی معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ سره ملاويږي. والسلام.